ټول پښتنو مسافر ته پجار سلام تاسو ګوره ام ډي جلال خان افیشل امید لرم چې کم ځم چې خوشاله او آباد به اوسئ ملګرو نن نه ویډیو کې درته خیم آیرلند ډبلن کم چې زموږ ریسنټلی وزټ شوی دی نو ما وی چې تاسو سره هم دا شیئر کما نو راځه ډبلن وګورئ ګرو دا آیرلند چې کوم مین کیپیټل دی ډبلن نو دا هغه ځای دی اسو ویډیوګانې په ډرون باندې شوې دي او اسو ویډیوګانې موږ لاندې کړې نو ما چې تاسو سره هم شیئر کوم دا تاسو وګورئ چې کوم آیرلند ډبلن چې موږ کوم ور پرمټ کوو نو دا دا ځای دی تاسو جنډه کتې شئ او د دې چې یو بارډر لګي نو ډایرک انګو انګلینډ سره لګي صحیح ده نو ما تاسو ته مخکې ویلي دي کوم کسان چې آیرلند ته لړ شي نو هغه ډېره په اسانۍ باندې لندن ته بیا تللی شي ځکه بارډر ورسره نږدې لګي د هغې نو ویډیو خیر دی ګورې او انجویمنټ نه لږ واخلئ صحیح ده نو د پروف د فار تاسو دا اجنډا کتی شئ د آیرلند صحیح ده ځکه ډېر کسان پکې بیا وایي چې دا ویډیو یاره د بل چا ده نو تاسو ته ځکه خیمه صحیح ده نو زه به دا ووایم چې کوم آیرلند دی د دې هم ډېره زیاته حصه چې ده دا سمندر سره لګي نو دا وړوکی غونډه کې ساحل یا مطلب پورا مین سمندر غاړه نه ده او دلته چې راشه مطلب ډیر کام به تاسو فیل کوئ کنه تاسو لکه دانې دی شی او مطلب بس یو خپل دنیا ده کنه دا مرغې به کې ډیره زیاته وي یار دا مخکې د ویډیو کې در سره شیئر کوم صحیح ده دا د شنه کاڼو ته به کې وګورم الله ته وایي چې بس دا بس وایلې ته به ځان سره وړې او ملګرو موسم هم ښه دی هوا خو ډېره زیاده چلیږي یخنی بالکل سټارټ شوې ده دلته هم او دا اوس مین د سمندر غاړه ده تاسو کتی شی نو ملګرو ویډیو مې سره ځکه شیئر کوله ځکه تاسو وایئ چې ډېره موده پس ویډیو نه راځي نو ما وایي چې تاسو سره شیئر کوم اصل کې موږ سره ټایم نه وي نو په دې وجه باندې ویډیو ایډیټنګ نه شو کولی دا بګه دلته نږدې او پارک ته هم موږ راغلي یو نو ما وایي چې دا در سره هم شیئر کوم شین کې چې دلته وګوره ډېر زیات دی او صفایي سیستم یې یاره بس ښه دی که نه خو اصل کې د دې چې کوم کورونه دي دا زما ډېر خوښ شو بالکل کم چې امریکا کې کوم کورونه بالکل هغه شانتي وو نو دا اوس وګوره کم چې ځناوران دي پرندې دي هغه هم زموږ نه نیریږي او ناستې په خپل ځای باندې نو ملګرو ویډیو انجوای کړئ او مزې ترې واخلئ ډبلن آیرلند دیزه کې ملګرو دا ویډیو موږ باسل دا پتنې چې دا اوس ځناوران دي دا بالکل پته نه لګي دنو دغه آیرلند واره چې ګم جنې کې دي دی ورته سامان وړي چې بیا مخکې موږ لاړو نو دا د جوارو دانې ویا نو دا ورته چولو دا راغلو یار بالکل نه یاره دي لکه دا وګوره دا ځې خلکو پسې راغلو یار مزه بس انجوای کړو والله او ما یې تاسو سره هم شیر کوم د دې ځای د لایف هم تاسو وګورئ شینکی وګوره یار ډیره صفائی ده کنه او بالکل د سمندر غاړه ده کنه او بالکل رش خورې دلته نشته په دې ملک آیرلند مې داسې ونې ده چې بالکل رش پکې نشته ډیر سنسانی ده باران پکې هم بیا د شپې شوی وو نو ما چې هغه ویډیو در سره هم لګه شیئر کوم دی یو کلاړو پکې لاندې څه شپېلې میلې والا ملګرو د دې ځای خلکو یو خپل دنیا ده بس لکه ډیر کام نهسته ډیر سایلنټ ماحول لکه نه ده تاسو کتی شئ مونږ خو چې چېرته هم لړ شو نو بس د اوبو غاړه ته ځو او هلته کینو او بس سو وایو ده تیار نور لکه تاسو هم داسې دا ځایونه هم ډیر زیات خوښ وي نو ما چې تاسو سره هم شیئر کوم او د نیچر نه مطلب مزې واخلئ دا بګي ونه وی کارډ دا ما لندن کې هم نه دلو دلته میم دا دیونه دو مطلب بارډر یو بل سره لګی کنه نو یو سیستم دی ټول خلک بګي پیړې دا او یو مخکینی کس بس صرف توله کنټرول کړي او خو جشن نه غوري خدا تاسو کتی شه وره خان نیخ پنی غ ډبلن آیرلند صرف اور صرف د ایم ڈی جلال خان افیشل چینل د دنیا سفر مون سره وکړي ملګرو اخره کې در سره شیئر کوم کله چې نور پریوزی نو بس دې ټایم کې بس هر صدا سي خاموش خاموش وي او بس سب هوا یار تاسو کتی شه لکه ډیر سایلنټ ماحول جو ډیر رومانټیک ماحول له موږ هم یوازې یو او امید لرو چې تاسو به مخه خوشاله او آباد به دغلتا
مونږ له اجازه را کې په ویلو ویډیو کې بیا ملاوي ګوام او مړې د چا د کسا صحیح ده کنه د الله په امان.